السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ورونو دا ویڈیو تاسو لپاره غوړ سره وګورئ او کوشش تر اخره وکړئ ځکه دا ډیر زیات مهمه ویډیو ده. دی ویډیو کې دوه پیغام دي، یو عوام ته دي چې د افغانستان خلکو ته، او دویم د افغانستان خیریه بنسټونو ته دي. او په دې کې به ما سره ان شاء الله الماس رحم وي. السلام علیکم حبیبي. السلام علیکم. څنګه سیتون دي؟ خیر ټیک اوسګار خیر دي سیش اوسګار یعنی ډیر خیر. دا موضوع ډیر جدي ده خو مو ته ودون جدي نه کیږي. صحیح ده، موضوع داسې ضرور چې په افغانستان کې ته په دې شاهد چې خیریه بنسټونه هر یو ورور یو خیریه بنسټ جوړ کړی او چې کوم ښه کار دی الحمدلله، د کې هیڅ نقص نشته دی. لیکن د کې بعضې خبرې دي چې هغه به ته شریک کړي. موږ ته کافي شکایت راغلی دی بعضې خیریه بنسټونو نه چې موږ به یو نوم نه اخلو، که ضرورت شو یو ورځ وابه اخلو. او موږ ته ټول ثبوتونه شته دی همچنان، دغه څو کیسونه به شریک کړو موږ سره. چون ته د قمر د خیریه بخش مسؤول یې، تا سره دا کیسونه ډېر دي. زه هم سلامونه ملګرو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ما ستاسو ته سلام ویلی دی. خیر زه به وایم ډیر مننه چې موږ ته وخت راکو. موږ ته وخت راکوي خصوصا نور ځینې خیریه بنسټونه دي، هغه کوم ورونه غریبان یا هغه کوم حکومت کړی یا په تمه کړي موږ سره رابطه کوي، موږ سره اړیکه نیسي. مثلا د ولایتونه، بالکل خصوصا لري ولایتونه موږ ته زنګ وي. کوم ځای نه زنګ والا ورور مشکل دی راته ولا بې وسه ماشومان را په غاړې دي، یتیمان دي. حکم ولایت نه بلانکی ولایت نه، مثال ننګرهار، کونړ، لغمان یا مزار شریف یا بلبل ورور حال ته زمونږ پلانکی وروسته پلانکی بنسټ دی ماشاءالله حکومتونه کوي. درته وي د هغې نوم راته م اخله چې دومره دې زړه تور دی د خلکو. ما سره دوه کیسه شوي دي، یو چې فتح‌الله کیسو. فتح‌الله کیس هغه سړی نو چې لاسې تقریبا دوی دې کتلی شي، هغه نه درې بنسټونه ویډیو کړې وه، درې بنسټونه ویډیو کړې وه او یو روپۍ چاته نه ورکړي. اول ویډیو مو کوي که پوهېږي پیسې نه راځي، که ویډیو کوي اقان سړي ته بېرته حوال کړي، بیا ټلیفون چانج وبو. نو موږ ته خبر راغی، موږ کیس چک کو، الحمدلله موږ ته فن ورکو، الحمدلله کاندي هغه لاسونه پرې کېدل، لاسونه یې بوی کو بوی کو تاسو کتلی شئ. دویم کیس چې یو بل ځای کې موږ میلمانه تللي وو، هغه موږ ته قصه وکړه چې دې کس سره په ویډیو کې ډېر غټ کومک شوی، لیکن هغه بېرته سره کې خیر ټولی. دا یو بخش دی چې واقعا درد نه ډک دی. یو قصه بل سره شریکوي شي بل اکثره خیر هغه پسې به نور زیات نه ګرځو. اخي ورور خلکو ته موږ پیغام لاړو کنه، چې مقصد مې څه دی په دې هغه کې ک چاته پیسې لګي، هر چاته چې لګي لطفا بیرته د ثبوت طریقې ته وخلی، یا مثلا بیرته ویډیو ایویډنس ته وړي، یا مثلا بیرته سنپینګ چې اکس ایویډنس ته وړي، سړي ټلیفون نمبر را وخلی چې څنګه کوي. سکې دې شي باز وخت کې ویډیو ونه لګل شي یا څه مشکل تخنیکی راشي، دا معنی نه چې، لیکن عمومي ډول سره باید موږ ثبوت وغواړو. دا ډېر زیات مهمه ده. بل څه کوم نه پدې کې زما وینا خصوصا هغه ورونو ته چې کوم یو زړه د خلاص حکومت کې همکاري کوي، موږ ته معلوم دي موږ سره کړی دي، هغه خوشباور دي. تاسو داسې چا سره همکاري کوم کوي چې په یوه کې بیرته ماته جواب راکړي، بیرته زه دا غینه پښتنه کوم حکومت کوم ځای کې مصرف کړی. نن سبا د افغانستان حالات خصوصا ډیر مغلق دی. البته موږ څو کسان سره بنسونه کیم ناسېدو، ځانای مچ موږ په ماشاءالله غيو، لیکن ځان به جوړو ان شاء الله. ځان به مقصد سره چې زه په دې پوه شم دې کې چې اصلاحات ډیر زیات ضروري دي، چې اصلاحات به تر شي به درس سفر یې خبرې ولې کټ کوم بخم زه خیر سا خبرې خې نسبت ماته نه نه دي خیر میره باندې نو هغه ورونه چې کومک کوي به دغه د خپل کيو کې کومک کوي دوه کې هغه پښتنه به دوی چې په کوم ځای کې مصرف شي وي چاته ملګول دي چې کوم ځای ته وړي دي دا پیسې. البته کچیر ته تاسو نو غواړئ چې تاسو نمونه مو اخیستلې شي هغه بنسټ هغه ورور ته چې تاسو کومک کړی هغه ته وي چې ورځ ما نو مخله البته ماته وخیا بالکل چې پیسې دې په کوم ځای کې مصرف کړي. دا به یو خو به دا فایده وي چې دغه کوم فراډ او دا شیان دي اکثره موږ ته خارج کې مرونه زیات ماته میسیج کوي، چون زه مسؤلیت زما په غاړه دی، دلته واټساپ نمبر هر څه ما سره دي، ماته زیات خلک میسیجونه کوي چې کله کومک کوي. جوړور موږ دا پلانکي بنسټ سره دا کومک کړی خو از موږ بیرته موږ ته جواب نه دی راکړی. نو دغه پاساس باندې ډېر موږ الحمدلله شاید دې خوچ رپورټ پر موږ یو سافټویر جوړ کړی دی. دویم چې قمر ته یو روپۍ ورکوي ثبوت وغواړي، که ثبوت هم درنه کوو دوه روپۍ موږ نه بیرته واخلی. بالکل. بل ډونیشن پالیسي مهمه ده چې کوم بنسټونه څونه ډونیشن پالیسي لري. یو خدا بخښته باندې پوه شول. بل بخښتا دی ورور الماس رو چې خیریه بنسټونه ماشاءالله ښه فنډ لري کافي، لیکن دلته مشکل څه دی اوس؟ دوی هغه کارونه کوي چې کوم چې د اوږدمهال دپاره ګټه نه لري. مثلا ته یو قلم چاته ورکه، یو کتابچه ورکه، دا ګټه لري مشکل البته.
یا چاته وبو جوړو ورکا لیکن زم د سه برنامه دوی هم لري چې څنګه کولیش د خلک خپل په خود لري او سیستم جوړ کړي سو پوره لاس کاله بعد دوی بیا هم خیر نه غواړي د دې پر اساس نظر دی دا بهترین نقطې ته اشاره وکړه تاسو یو کار لکه الحمدلله قمر یو سر لري دا ماشاءالله درې پروژې لو چا وک محل دی او مکتبونه دی یتیم خانه دی او بل قمر کړ دی دا سه غریبان سره کوم خوراکي توکي ورکړي اغه سره سره پختنم کړي کس محتاج کس نه پختنه کړي چور ته څه شي کولای شي اوس دا نږدې ورځو کې ان شاء الله یو ورور دی ویډیو ته کړم خوراکي توکي مرکل کڼړ کې نو اغه چې سغه وختنه ان شاء الله غو ورته کوبر پورا کوو به او بیا هم داس تاسو سره شریکو هم داس نور ورونه بنسټون نه مون خوښ دی که چې چاته خوراکي توکي ورکوي مهرباني وکړي هغه ته داس یو وړو کې اونې کاروبار زمينه مسایده کې چاینده کې د احتیاج نشي بیا ماته یو څه راوړي خوراکي توکي راوړي یا دا راوړي دې شي نه باید موږ د دې خلکو لپاره داسې کار وکړو چې دې شي نه نور خلاص کړو دا مهم خبره ده ورور باید ټول ورونه دې ته متوجه وسي په قمر کې زمونږ د پالیسیم ده چې موږ فقط سلوشن باندې کار کوو بس لاس کمی کمی دي یو چې د یتیم خانې او مکتبونه جوړول دي تر څو پورې خلک موږ صحیح درس ورکړو چې لاس کاله پاتې خو بیا غریب نه وي ان شاء الله کار هم نسی 50% ماشاءالله یو زمکه تقریبا کاغذونه لیکل زمکه اخلو بل پروان کې خبر روان دي مکتب چې تشاهد لګي په خلاف او خیر بیا به موږ ان شاء الله دویم د قمر کېر پروژه ده چې څنګه کولی شي افغانانو بل سره کومک وکړي دا یو غټ سیستم دی دریم موږ سره د یتیمانو سپانسرشپ دی چې موږ سیستماتیک جوړ کړو څلورم زمونږ پروژه خلط فقط فقط تجارت جوړو یعنی دا ستمن نه لرو مخکې مریضان درلودل هند پورې تلاړي مریضان دی وړو پاکستان بالکل اوس موږ کتل چې زمونږ یو کارمند یو مریض سره مصرف کیږي نو دا بهتر ده چې کارمند دې کارو کې تر څو په ټول افغانستان ته خدمت وشي نه یو کله چې عاجل کې سو موږ نیسو لیکن عام کوشش کوو څنګه خلک تجارت جوړ کو او کافي خلک موږ جوړ کړم دي لنه خبره ده چې اوس زما هم دا پیغام ده زه دوه ټکو ته خپل مو اول ورنو خیر بنستونو بهتر ده چې الله نه وردار شي که افغانستان کې دولت نشته سیستم نشته دی او پښتانه نشته دی الله نه وردار شي او مظلوم درد باندې دی لوبې نه کوي دویم هغه ورن چاته چې څوک پیسې ورکوي لطفا ثبوت غواړي یعنی په انګلیسي کې پلیز ثبوت غواړي دریم زما ګرانو چې غورونه خیره کارونه کوي الله تاسو اجر کوي بارک الله فیکم جزاک الله خیر لیکن یو کار کوي چې پوښي چې 15 کال بعد د افغانستان کې قربت ختمه دا زما پیغام دی حبيبي تخپل زه یو پیغام بل ورن توړه د کوم خیره بنسټونو ته ټول هغه ورن چې په دې کار کې سره راوچت شي ولر د کار کې بسم الله الرحمن الرحيم آيات الشريف ده إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم إلا النار سبحان الله الله تعالى ويا كسان جدي يتيمان مالونا فظلم سر خوري مگر دي نخري نا جمع كي زانتا مالور غور خوري خطرناك آيات ده دير غط فلسفه بكي پراتا ده نو مونږ تاسو مونږ ځانم یادو مونږ تاسو ټول به د خزانو ساتو یو کس یو ورور چې هغه ته مثلا په اروپا کې په هغه د رحمت ورو ته تلای چې هغه څنګه پیسې په څومره سخت باندې ضرورونه پیدا کی سختي باندې هغه پیدا کی د دې ورون ته مونږ سلام کوو دي زړونه ته واقعن زړونه نرم دي مونږ سره همیش همکاري کومک کوي مونږ خل و ته رسو هغه ورونه په دونه سختي باندې مونږ سره کومک کوي هغه پیسې حیف مل شي دا ایس سینه ده سینه ده اتفاق برکه سوته ورو چې دا بنسټونه خپل منځو کې ولې کار نه کوي دغه مونږ ډیرو سره کیناستو سړی شو یقین مونږ ډیرو سره کیناستو چې ورو راشي سره یو ځای لاس ورکو وا کچیر ته تاسو واقع دا نظر کی وی چې موږ د افغانستان د کډیر نو شو کولای ورو ډیو 15% بالکل زمنګ دغه هیواد کې د خل دی کندی یتیمان دی خپل په یوه د ورځې سمره یتیمان موږ ته د اوسط ډول باندې موږ یتیمان پیدا کړی 20 میلیون ماشومان سره باندې کار کوي نو دغه کډیر نه یو 15% د سره همکاري وکړو په یوازې قمر هم چي نسی کولای چې یوازې قمر همیش قمر په خپل کوشش کې راځه ورور ته ما سره لاس راکزه بتا سره لاس راکم ټول سریوزې شو انشاء الله ډیر غټ کار بوکو بدون شک بس دا دغه ما په مهم دی حاضر مهم دی ما ته ذکر نه کی خبر او کړم دغه ماته ما سره کار وکړه نو ما زه خو په سانګه سپلان درم زالت زم نو هو ویلی ګوره کته په یو غټه دشت کې غټ غټه اخه دی چې په مسجد کې وړو کې خخته نو کوم په اتفاق کار وکړي چې زمونږ غا نه پیګم غا ایګوستیک سلف لګ وړو کې شي لیکن خیر وګړي وروي من ډیر بسون ته ویل دي او دا په ویډیو کې مو چې هر سړی غواړي موږ سره کار وکړي په خیر راشي من خپل پالیسیان درو په هغه مطابق به کار کوم سټانډرډ رپورټینګ هر سبا صحیح وي بسم الله ځی کار کوم بل کچیر ته تاسو غواړئ ځانونه ډیر غټ غنی
وای چې من تمر سره څنګه کارو تاسو مهرباني وکي دا سې شمن کېد من تاسو سره کار من سره کار تاسو امر زمونږ اجرات اطاعت بالکل خو ټول باید سره لاس پلاس شو یوازې لاس هیڅ شم نه کیږي جزاک الله خیر تخخه ګلاس هغه څه ونه کړم څه خېج کړی وړو کې ودی څه جزاک الله خیر ډیر مننه هم چې سلام الله تعالی دې ستاسو ډیر مننه السلام علیکم.